درنو دونکو په نه خبرونه کې را سره د نبرسکا په هانتون د افغانستان د سرنو مرکز مشر شریر جان احمد زئی ملمدی پاکستان ته د طالبان د بهرنی چارو د سرپرست وزیر او په دوه کې د ملګرو ملتونو لخوا د افغانستان په اړه د ورستي غونډې په اړه به ورسره بحث وکړو. آقای احمد زئی خیلی خوش آمدین به برنامه. ډیر زیات مننه احمد زئی صاحب. د طالبان د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی اسلام آباد تللی څو د پاکستان او چین د بهرنی چارو وزیران سره په درې اړخیزې غونډه کې ګډون وکړي. د طالبانو په ګډون د دې غونډې د ترسره کېدو په اړه څه نظر لرئ؟ ذکر کوم په دې وخت کې چې طالبان ډېر منځوي حالت کې واقع دي او نړۍ بالخصوص د ملګرو ملتونو سرمشریزه کوم مجلس چې په دوحه کې د غینې وروسته او هغه کې دوی دعوت شمې نو دوی ضرورت درلوده چې دغه سي خپل دوستو هیوادونو کوم چې دوی سره د دوی پلوي دي لکه پاکستان او چین هغه سره مشوره دوه پاره کینی او راتونکو باره کې پریکړه کوي. سمه ده چې د طالبانو د بهرنی چارو وزارت وایي خپل توضیحات ورکړل، خو په باطن کې کله چې ډیپلوماتیک مجالس کېږي دي کې نور ټکي هم ذکر کېږي. کله چې د لوی هیئت یو ځای ته روان وي هغوی د راتلونکي باره کې هم اندېښنې لري او مشورې به لري. زه فکر کوم په دې مجلس کې به طالبان د پاکستان نه بالخصوص او یا د چین نه به مشورې اخلي چې څرنګه د نړیوالو د غبرګون ته ځواب ووایي یا څرنګه پالیسي غوره کړي، ځکه نه یوازې دغه دوه هیوادونه بلکې ټول نړۍ د دوی نه اندېښمنه ده او دا شکایتونه لري چې هغه وعدې چې دوی پخوا ورسره کړې وي یا هغه اندېښنې چې نړیوالې لري هغه تر اوسه پورې حل شوي نه دي. نو زما په اند طالبانو په یو منځوي حالت سره مخامخ دي او غواړي چې دوستان زیات کړي او یوازینۍ لاره ده چې هغه با اعتبار دوستان دوی په نس چې پاکستان دی او بیا دغې په واسطه چین دی هغوی سره د مشورو دپاره ورشي او خبرې ورسره وکړي. پام کې مهم چې دغه تقاضا چې اجازه ورکړي شي متقي ته چې پاکستان ته لاړ شي دا په ملګرو ملتونو کې د پاکستان د استازي لخوا وړاندې شوې ده، د کوم بل هیواد لخوا نه، بلکې د هغوی په زړه باندې دغه سفر کېږي اسلام آباد ته او د هغوی سره به سیاسي آیندې باره کې خبرې اترې کېږي. خب آقای احمد زئی، طالبان میگن که در این نشست مقامات بر روابط دو جانبه سیاسی و تجارتی منطقه‌ای، ثبات و ترانزیت به گونه همه جانبه صحبت میکنند. به نظر شما با توجه به این ملاقات نگرانی ها و موقف گیری های کشورهای منطقه چی است؟ همیشه در ظاهر من مباحث اقتصادی و روابط استراتژیک و ترانزیتی مورد بحث می آید، اما در باطنش موضوعات اساسی رسمیت بخشیدن به حکومت طالبان در سطح جهانی است و مشکلات امنیتی که در افغانستان برای کشور همسایه افغانستان ایجاد شده می تواند این موضوعات مهم است. در خبرهای شما گفتند که پاکستان شکایت عمده شانی است که طالبان پاکستانی از خاک افغانستان استفاده کرده به پاکستان حملات میکنند و همچنان شواهد وجود دارد که بعض از جنگجویان اوغور چینی در افغانستان هستند که یکی از نگرانی های بزرگ چین می باشد و تا بال فکر کنم حل نشده. واضح است چین و پاکستان و سایر کشورهای همسایه نگران هستند در برابر وقایعی که در افغانستان میپیوندند و پیشرفتایی که در افغانستان است فعلا و اون تقاضایی که اینا قبلا داشتن فکر کنم تا بال پوره نشده. از طریق این گونه مجالس اونا میخوان که تمام نگرانی‌های خود به طالبان بگوین به صراحت و طالبان هم از اینا مشوره میخوان به حیث کشورهای دوست و حامیشان که اینا در آینده در برابر تقاضای ملل متحد در برابر تقاضای جهانیان چه جواب داشته باشن، آیا ضرورت تا چه حدی است که پالیسی طالبان در داخل و خارج تبدیل شود تا نه تنها تقاضای خارجیان بلکه در اصلش تقاضای مردم خود افغانستان بله. بر اساس پالیسی هایشون آن پوره شود. امازه سپ د ملګرو ملتونو سازمان لخوا په دوحه کې د افغانستان د وضعیت د ارزولو لپاره د جوړ شوې غونډې څخه وروسته د افغان میرمنو نجونو د حقونو په برخه کې د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استاذ رینا امیری ویلو چې د ښځو نجونو د حقونو د اهمیت په اړه د دوحې د غونډې ټول ګډونوال یو نظر درلود. خود طالبان و سر د پاکستانی و چینایی چارواکو جلا کتون تا ستاسو نظر سره په کم سترګه وته ګورئ؟ زه فکر کوم پاکستان او چین د افغانستان کې د بشر حقوق، د ښځو حقوق، د ماشومان حقوق دا لویه مطرح موضوع نه ده، ځکه په دوی خپلو دواړو هیوادونو کې دا حقوق د پښو لاندې کېږي. که وګورو دوی ته مطرح دا ده چې افغانستان کې د دوی د خواه حکومت څرنګه ویسي دوی هغه خطرات چې اندېښنې چې لري د افغانستان هغوی ته مواجه نه شي، لکه امنیتي اندېښنې او د دوی اقتصادي او نور سیاسي ګټې په افغانستان کې څرنګه خوندي کېږي. دلته د بحث موضوع او ماهیت فرق لري. کله چې
غرب سره نورو هیوادونو سره طالبان بحث کوي هغه کې نقاط مختلف دي کله چې پاکستان او چین او روسي سره بحث کوي هغه کې دغه حقوق دومره ماتره نه دي یوازې په دې ماتره کې چې هغه هم نړیوال سره تعامل لري دغه په اساس باندې کېدش طالبان ته ورته کړایو وي چې تاسو باید دغه حقوقونه درناوی وکړي لیکن په اصل کې د دوی اندېښنې او ملي ګټې په دې کې نه دي چې افغانستان کې طالبان باید خو ځان اجازه ورکړي او کنه دا دی فکر کې چې دا طالبان خپل کار دي هغوی ګټدار چې افغانستان کې د دې ګټې څنګه خوندي کیږي امنیتی او اقتصادي ګټې بله خب حسن عباس نویسنده کتاب برگشت طالبان در صحبت با صدای امریکا درباره روابط خاص وزیر خارجه طالبان با پاکستان صحبت کرده و بیاین که بخش از صحبت‌های زونا را بشنویم و دوباره نظر شما را در رابطه داشته باشیم د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د پاکستان له پوځي مشر جنرال باجوه سره ډېرې زیاتې لیدنې کړې نور وزیرانو به هم ورسره په منظمه توګه کتل دا ملاقاتونه په لومړیو ورځو کې ډېر زیات وو او بیا به د طالبانو وزیران په ځانګړو چارتر الوتکو یا کرایه شوو یا الوتکو کې به د ځینو مهمو پریکړو لپاره پاکستان ته بیول کېدل په دوی کې ملا هیبت الله ته د پاکستان د آی ایس آی لاسرسی نه کېدو خو امیر خان متقی او په دوها کې ناستو طالبانو ته لاسرسی ډېر اسان کار وو او د لویو فیصلو لپاره به یې دوی راوستل د طالبانو سره د هند د اړیکو په هکله ماته ویل شوي چې هند لومړی د حقانیانو سره رابطه لرله هغوی د سراج الدین سره لومړی تماس ونیولو خو له هغه سره یې خبرې ونه شوې بیا هغوی د انس حقانی سره تماس نیولی وو ملا امیر خان متقی غوښتل چې هند سره اړیکې ونیسي او دا خبره یې چې پاکستاني چارواکو ته ورسوله نو جنرال باجوه یې ملګرتیا وکړه هغه طالبان ته وویل چې پاکستان د طالبانو په رسمیت پیژندنه او پیسې غواړي او که هند پخوا په افغانستان کې پیسې او پانګه اچولې نو که بیا داسې کوي نو سم کار دی او طالبانو ته وویل چې هند سره اړیکې ولري جنرال باجوه بیا هند سره هم تماس نیولی وو او ورته یې ویلي وو او دا یې ورته د یو ښه نیت په توګه یاد کړي وو خب آقای احمدزی در مورد گفتهای نویسنده پاکستانی چی نظر دارین؟ من فکر کنم تمام چیزهایی که در کتاب حسن عباس گفته شده چیز نوی نیست. ما از عجیب دارم کسی دوستایی که فکر میکنن متحر کننده است. تمام حقایق بر مردم افغانستان و در منطقه بر تمام مردم معلوم بود که حمایت پاکستان تا چه حد در منطقه از گروه مختلف داخل افغانستان است. نه تنها از طرف طالبان بلکه در سابق از حمایت مجاهدین هم داشتن. این یک چیز واضح است. این یک راز پنهان نیست که باید فکر کنیم که یک چیز نوی است که اصلا باید یک چیز انکشافات نوی را به دست آورده. یکی از تصدیق‌های تمام شایعات که بعضی‌ها فکر می‌کنند که طالبان از طرف پاکستان حمایت می‌شود این تصدیق کننده تمام ادعاهای آنها است که در واقع حمایت بزرگی از طرف حکومت پاکستان و نظامیان پاکستان برای طالبان موجود بود در فعلا و در 20 سال گذشته تا به بودل اینا قادر شدن که در افغانستان حاکم شدن و دوباره به قطر برستند این جای شکی نیست اما زیاد سبی اولان زواب کرا که ملگلی ملتون وایی چی دو هی غرن طالبان پر اسمت پی جندول و پرانه و خو طالبان سا تعامل تا بدوام ورکری در نری سر طالبان واری که کمی خواهد روانی دی؟ متاسفانه در طول مسئولیت افغانستان کې د نن اوسنی حاکمینو تر اجازه کې چې دوی څنګه کولای شي د افغانستان د ولس ضرورتونو ته جواب ووایي او په خپل بهرنی پالیسی کې هغه ضرورتونه انعکاس کړي د دې ځړتیا دره چې طالبان د منځوي حالت نه ځانو بسي په دې دلیل چې کم نړیوال تعاملونه چې تقاضا یې د ورځې تقاضا هم دره چې هغه سره باید بدون او هغه باید وکړي مسئولیت طالبان تر اجازه کې متاسفانه تر اوسه داسې پرمختګونه نه پستګو کېږي چې طالبان به د حالت نه وغواړي سمته غواندې زالو بس یا افغانستان او وسه افغانستان ولوسو باسي خو که دغه حالت دوام ویمي افغانستان به نور هم منځوي شي هغه شان چې وس وینو دا به کېدای شي نور هم کم شي او د نړۍ حوصله هم کمیږي په افغانستان کې تیر شلو کلونو کې نړۍ حوصله او کپیا شکل باندې بل شکل باندې افغانستان ته حکومت کې فزات زیات او د نوستونز زیات وي د کې شک نشته او د نړۍ حوصله هم کم شو دغه دلیل دا چې افغانستان ته حکومت سره حمایت کم شو او امریکا مستقیم طالبانو سره د پوزونو د وټلو مو او کله چې په پای کې د حکومت وګرځیدو او طالبان بیرته حاکم شول نو دغه کوم ډیر محدود وخت چې
افغانستان او طالبان مشکل نه افغانستان لري ډیر محدود دي کچر دغه موقع هم دلا څور کی مشکل به د افغانستان خلکو ته نور هم زیات شي خو سم مشکلات زیات ورو تاسو په وستي راپور کې د دبليو پی د خانه ویل چې تقریبا 15 میلیون خلک دولت کې سر مخامخ دي چې دغه شخص اقتصادي حالت نور هم خراب شي طالبان کې دي شي د افغانستان اوس اقتصادي سب حالت په خپل ګټه وبولي خدا د امریکا د خانه د پیسو ورک په ډیر مننه مازه سه چې هر هفته په میلیون ډالر افغانستان ته راځي افغانستان اقتصاد ثابت ساتي یک جان تشکر از زور تن با برنامه ډیر زیات مننه شرجان احمدزی صاحب چې خبرونه کوي نو سره ګډون وکړ.